Welcome back. Congratulations. Lab 1, Lab 2, Lab 3 تاسو complete کو کسی یو نه complete کړی یا تاسو وای چې مان نه سې کتر اسکیپ کړی واپس راشي پوه شو د ټول نه سیوا د ټول نه important this lab ته پوه شو دا virtualization چې تاسو virtual environment تاسو یې نه راخ کړی تاسو مخې ته لابونه نشي راغلی پوه شو نو ځان په دې باندې خبره قاعده چې پوها کوي ایون که ما description صحیح نه ورکړي نو ځان ډیسکار وکړي چې نور هم آنلاین ویډیو ګورئ څو ګورئ خو virtualization چې کوم دی چې دا تاسو 100% accurate چې تاسو virtualization صحیح نه وکنه ته په دنیا کې هر نمونه مخې ته بیا ځای کنه باندې مطلب دا چې فاونډیشن دی دا پوه شئ د فاونډیشن چې په هغه بزن صحیح پوهیږي نو زموږ سره ګوره د ټول سیوا لاب امپورټنت لاب چې کوم دی هغه په دی وس نمبر 4 په نمبر 4 کې موږ یې چلګو په نمبر 4 کې موږ په نیټورکینګ کې فوکس کوو نیټورکینګ کې فوکس دی ګوره اوس ګوره زموږ سره دلته راځي چې دا د خلکو لپاره دی فاصل کې څوک ډیولپمنٹ کوي یا ټیسټینګ کوي یا سافټویر ډیولپر دی یا د نور اپلیکیشن دی چې هغه راخ کړی یا سافټویر راخ کړی دی دا هغه لپاره موږ بینډویث یا دا هغه لپاره موږ انټرنیټ دی هغه موږ صحیح برابرو صحیح برابرو بل دا چې ګوره موږ بینډویث برابرو فور ایگزامپل زموږ سره یو اپلیکیشن دی هغه موږ انټرنیټ ته ورواخیږو نو کوم بل انټرنیټ باندې زموږ سره ویب سایټ دی او زموږ سره نور چې دي هغه اپس دي هغه د یو سره کمیونیکیشن کوي پیکټس لاست هغه کې څومره راځي هغه لپاره به دا بینډویث چې دی ډېر زیات امپورټنټ دی پوه شوې نو دا لیب چې کوم دی دا لیب 4 دا ډېر زیات فوکس کوي په دې نیټورکینګ او بینډویث باندې او په دې کې بیا موږ ګوره سیګمنټیشن راغو په دې کې بیا موږ نیټ چې کوم دی network address translation rules چې کوم دی هغه باندې موږ فوکس کوو ټایپس چې موږ سره نیټورک چې دا ټول په دې لیب کې ان شاء الله موږ کور کوو نو دا لیب چې کوم دی دا ډېر زیات یو امپورټنټ دی او ډېر زیات ټیکنیکل دی ټیکنیکل تاسو غوښتو دا ټیکنیکل لیب دی نو دا مسکیپ کوئ پوه شوئ وی ګورئ که تاسو په پوهه نه شوئ یاره چې دا زما ګورئ څه خبرې وکړې او دا لیب څنګه دی دوباره بیا وګورئ بیا یې وګورئ او بیا یې وګورئ ځکه چې وس چې کوم دی که نه Welcome to Real CyberPashto پوه شوې next چې زمونږ ټول کوم لیکچر چې دي هغه بس SSP جدا دي خو زما به اوس زه به انشاءالله ټیکنیکل لیبونه به زه داسې راغوم روان به یم پوه شوې په هغې کې به موږ فالو والټو په هغې کې به موږ مالویر انالایسس په هغې کې به موږ مخکې ته کلاؤډ سیکیورټي نیټورک سیکیورټي په دې باندې موږ ټول فوکس کوو پوه شوې ایتیکل هیکینګ ان آل دا اوس ټول زموږ سره پریکټیکل جاب وي پوه شوې نو چې څوک زموږ سره په اولو نه سټارټ واغستو او په مخه یې بیا ګورئ او تاسو په مخه انډرسټینډینګ د دې وشي په پښتو کې بایي پوه شوې نو ان شاء الله چې تاسو مخې ته بیا ډېر زیات اسانۍ او که نه و نو بیا موږ ته ووایئ نو ان شاء الله دا لیب چې دی تاسو به انجوی کوئ نو راځئ چې په دې باندې سټارټ وکړو